بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو الف خان شیرپو ستاسو په خدمت کې حاضر دی. ګرانو کتونکو الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن الحمدلله د تیرو 12 کالو راسي د دغه بېوسه بېکسه او بېڅوکه خلکو تعاون کوي، امداد کوي، مدد کوي، او چې د چا مدد نشي کولی نو هغه خپلو کتونکو ته، هغه شتمنو ته، هغه د خدای والا خلکو ته چې الله سره تجارت کوي هغوی ته وړاندې کوي. دا تورسرې چې 6 بچي دي، خاوند یې د دې د وینا مطابق وفات دی او د پیرپۍ نوښار اوسېدونکې ده او د هغه ځای نه دلته کې راغلله. دا خپلې کړمې ستاسو د وړاندې ږدي او د مدد، د تعاون، د مالي مرستې طلبګاره ده. ضرور ورسره مدد وکړئ او هغې خلکو ته هم بیم چې څوک هغه بې ځایه کالس کوي نو تنګوی مو ډېرې مجبورۍ دې ځای ته راوستې ده. تاسو د کوم ځای؟ موږ پیرپۍ یو. د پیرپۍ. دا چا راته وښولو نو ډېره بېوسه یم، هېڅوک مې هم نشته، د الله سره مې د بچي مینه هر نه اور دي. دا ګټې وټې مې هم څوک نشته، خوا دې خوا خلکو سره کوله 100 روپۍ راکړي خو په هغې نه کېږي. دا راته چا وښولو وایي ډېر ښه هغه دې ورشه هلته کې ځای زیږې راته وښولو. خاوند دې کله وفات شوی؟ خاوند مې 100 کال کېږي وفات شوی دی. کور دې خپل دی؟ کور مې اروکې خپل دی، بس کوټه هم پکې جوړه کړې ده، هم بس دغه دی، خو بس د دې دغه را سره خرچۍ څه د رقم نه لګي. اوس مې بچي نه هر دی نه راکړه وړه شته، هېڅ هم نشته. دا د چا خوښه نه چې دلته راشي، خو بس ډېرې مجبورۍ نه راغلې یم. د 6 بچو کې لوریانې څو دي زامن؟ یو زوی مې دی، نورې جینکۍ دي، وړې دي. د الله سکولونه وایي؟ او سرکاري سکول ته یې لېږم. نو په هغې خو هم خرچه راځي، په سرکاري هم راځي. کې یو بل والا خوا دې خوا څه کتابونه خو ورکوي، کامپیانې دغه مغه والا راکړي، دا والا ورکړه، دا والا 100 روپۍ راکړي، پینونه پرې واله دغه وکړه. خپله مې هېڅ وس نشته، د الله سره مې د الله پاک ویني خو ګوري، هر څه الله ویني، انسان خو نه ویني که نه، چې ګینې دا به دروغ وایي. زه ډېره بېوسه یم، ملنګ یم، هېڅ درک مې هم نه لګي. ګینې زه به دې ځای ته نن نه وم راغلی. ډېر مزل دې وکړه که نه؟ څه ټایم را روانې شوې؟ لمونځ مې کړی دی او بس راوتې یم، پیسې هم راسره نه وې، چا نه مې قرض راواخیستې، خو ما زه د هغه ځای ته چې ورسمه ای راته ځای زیږې وښولو. او دا اوس ماښامې کېدونکې دي؟ اوس ماښامې دي، خو بس مې چې په هره طریقې زه نن ځم. دا یو کال څنګه تېر شو؟ بس په خوا دې خوا بس چا ساړه راکړی او چا دغه توده راکړې. خپل خپلوان وروڼه؟ خپل خپلوان مې ډېر دي، څوک مې هم نشته د الله نه بغیر. وروڼه مې شته، بېوسه دي، خپلې خواري مزدوري کوي، زما تپوس هېڅوک هم نه کوي. تا ته کوم ضرورتونه دي؟ زما بس بچي ماړه وي، دغه وي، نه جامې مامو باندې مې هېڅ کار نشته، خو په روټۍ باندې بس دغه دي، نه د رزق ته هم درک لګي، جامو پیزار هېڅ هم دا باندې مې هم څه کار نشته، خو زه یم چې ماړه وي چاته لاس نه نیسم او چاته دغه کېږم نه. خدای دې څوک هم چاته نه محتاجه کوي، خو زه ډېره بېوسه یم، دې ځای ته راغلی یم. موبایل نمبر دی؟ موبایل نمبر دا دی. ګرانو کتونکو موبایل نمبر یې دی 0336 15 34 236. په دې ورسره تاسو ایخ په نیغه رابطه کولی شئ. په دې باندې زموږ د اکاونټ نمبر وي، خو یو سړی وایي چې یاره ته په خپل لاس ورکړه، نو دې مورکۍ ته به زه بیا وایم چې دلته کې راشه او په کیمره باندې به ورکوم او تاسو ورسره خو هم مدد کولی شئ. ګرانو کتونکو بې ځایه کال ورته مه کوئ. کوم خلک چې مدد کول غواړي نو هغوی ته بیا نمبر بند وي. ما ته ډېر خلک وایي یار تا چې په هغه ویډیو کې نمبر ویلی خو بند دی، نو هغه دغې په وجه باندې بند شي. دا ځان سره ونیسه، نو ایخ په نیغه ورسره 0336 15 34 236 په دې ورسره رابطه وکړئ، مدد ورسره وکړئ. دا ورته دعاګانې کوي. ډېره زیاته غریبي ده، بېچیني ده، د قام فکر نشته دی، قام په مسلو کې دی، هېڅ توجه نشته دی. او د دې به د لوډ شیډنګ څه خبرې وکړو، د بجلي، د ګیس او د دې به څه خبرې وکړو. د دې د بچو دپاره د خېټې او لوریانې دي، نو ضرور ورسره مدد وکړئ، ضرور ورسره تعاون وکړئ. الله پاک دې اجر درکړي. مننه. خوشحاله